Bismillahirrahmanirrahim. Zamunga Subai Chairman Sekandar Hayat Khan Sherpao Dazwana Tusar Lakhkar Agai Sararagali Margari Padli Adnan Khan Au Iftikhar Khan Da Zamung Nur Margari Da Marbut Da Chali Hussein Adi Sib Diragali Di Da Nazir Da Spinkan Maragali Di Mungsara Ragali Margari Au Mata Makhamak Da Ziarat Jam Mishrano Kishrano Amzulu Pajama Assalamu Alaikum Rul waklat deh, zamunga subai masyarakat deh, kabar yang baga kai Kuyo rasan deh, yang rawai deh, munga ta suku yaudah di bolai Kalim tu ke nini ke sabai biama yaudah ikir ku akpal da di bolai kabar yang baga kau Uda munsara kem margari di papatai ke shamil shu Wekas baca di dala, temur dala, awasara di israr member shakti Zada day dir mashkurim او ډیر د دې مشهور یو چې هغه په داسې وخت کې چې نمون سره قوت کیو نمون سره په لاس کې داسې څه د غشتې او هغه په مونږ سره په قومي وطن پاتای کې شمولیت وکړو زما صوبای مشر ناشته ان شاء الله تعالی راتلونکي وخت د قومي وطن پاتای دی ځکه چې دا خلکو چې څو اوچا سوید په کوم نومې ووټ واغستو چې کروڑ نو کرای په خپل پدوس لا کا کورونا په ور کوم بیروزګار او کوټونو وی دي چې بس سی وی بن ترا دا او بس دا نو کرای ور را راي کی ما با اکثر وی چې دا یو مو کو له خدای ور کړی دا او هغه مو کا غي خراب کړ نه کال او شو چې په دې سوبې باندې د پی ټی آی حکومت ته او خاص کر ساسو پال کې باندې د یو حکومت ته په دې نه کالو کې پچره یو سړی کار کوي نو ډیر ستارونه کولی شي دا دانه دا زه به درته ووایم چې کله آفتاب خان چیف منسټر و ګدو نمازی چې کوم دی هغه وخت کې هغې له هغه اظهار او دغه ورکړه مراد یې ولا ورکړل او دا کارخانې روانې شوې دا چې د سوی ګیس دا پایپ لاین کې تاسو سوی ګیس بل ته ګورئ یا کنا نور کارونه ګورئ که په هغې وخت حق لږ ډېر وخت به لګي دا نن چې په باچا خان میډیکل کمپلیکس ورته وایي دا آفتاب خان شروع کړی و مونږ د ټولو پښتنو مشرانو قدر کوو مونږ د هېڅ چا بېګټي کول نه غواړو خو صرف دوره وایو چې هغه سړی دې په خپل نوم کېږي چې چا پې چا کار کړی مونږ تاسو ته ویلی شو چې زمونږ مشرانو ګوچې د دلته نه مونږ ایم پی ایم نه نه ورکړی خو بیا هم د سوابای دپاره کار شوی دی په تېر حکومت کې چې مونږ یو څو میاشتې پی ټی آی سره په شراکت کې وو سکندر خان ناست دی د صوبایي وزیرو د ایریګیشن د سوابای دپاره یې پیهور آی لیول ایکسټینشن پیهور آی لیول کنال ایکسټینشن پروګرام چې اوس پکې خلکو پیسې واخیستې تقریبا د 11 ارب 25 کروڑ اوس کې مې دلته راوړی وو چې زموږ دا ټولې میرې د شاه منصور زارو څو چې کوم دي دا ټولې به په دغه اوبو ابادي کېږي زمیندار به پکې زمینداري کوي او مالکانان به ورسره دغه نو انشاءالله داسې سکیمونه چې هغه د عام ولس د ښېګڼې دپاره یې د کمی وطن پاټای منشور دا دی چې هغه داسې سکیمونه راړي وروڼو پړه مې ډېر څه دي د زه دې نر پښتانه دي زه د افتخار خان د فضل عدنان خان د ټولو مرګرو شمشیر لالا ناست دی د دې ټولو د دې د مرګرو شکریا ادا کوم او وتوام چې راپاڅئ خلک اوس پوه شوي دي پښتون د پښتنه دی تاسو نو خلکو کوسې وډګو ان شاء الله تعالی ډېر خلک به قومي وطن پاټې ته راځي زه د علي حسین حاجي صاحب او د دایوم ډېر مشهور یم یو هفته مخکې هغې چې په مرغوز کې کوم خوندور پروګرام کړی و او هغې سره زمونږ د مرغوز سیکټر چې کوم دی نو هغې کې مونږ ته اوس دعوتونه میلاویږي زه به د دې مرګرو نه تمه لرم چې دا مرګري کوم نوې مرګري کې شامل شوي دي مونږ دا نه وایو چې درنې جلسې رالو کوي پښتون د پښتنو دی په حجرو کې بیټکو کې لس کسه شل کسه دوه کسه چې داسې نو مونږ ولا راځو او مونږ ورته خپله ایجنډا او خپل مقصد کوي تاسو وګورئ نن ټولې سترګې چې کوم دی نه هغه زموږ مشر ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپاو ته دی
ځکه چې سیاست کوي په دغه پوهېږي دوه ځله وزیر اعلی پاتې شوی دی، وزیر داخله پاتې شوی دی، په بیراکرسي هم پوهېږي، په فوج هم پوهېږي، په ټول دغه باندې پوهېږي. او خاص کر د هغوی د اولسي جرګې مشر په افغانستان کې هغې ته چې هغوی کوم کردار ادا کړی دی، نو زه د هغوی ډېره ستاینه کوم او ډېر غواړې کوم. پښتنو باندې سخت وخت دی، هره ورځ نوې نوې مسلې ورته راځي، نو راځئ چې هغه یو زړه خبره چې لا به یو کېږو ګنې روکېږو. زه یو ځل ستاسو د ټولو په جمع شکریا ادا کوم. خاد او اباد اوسئ. سکندر خان به خبرې کوي، وخت لږ دی، زموږ وخت پوره لنډ دی. وسلام، بېرهو.